قدرمنو لیدونکو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. تاسې به خبر یاست چې کورنیو چارو وزارت په دې وروستیو کې پولیسو ته د نوي یونیفورم د ویشلو لړۍ پیل کړې ده. دا چې دغه یونیفورم څومره اړین دی، ولې دا پرېکړه سوې ده او د پخوانیو سره یې توپیر څه دی، په دې اړه د کورنیو چارو وزارت د ویان ښاغلي مفتي عبدالمتین قانع صاحب سره مرکه کوو. قانع صاحب بخیر راسئ او مننه چې موږ ته مو وخت راکړئ. مننه، سلامت اوسئ، الله مو تل خوشحاله او سرفراز لره. زه په خدمت کې یم. سلامت اوسئ. قانع صاحب د نوي یونیفورم په اړه که راته ووایئ چې دغه نوی یونیفورم د ویشلو لړۍ کله پیل کړې ده او لومړی کوم ولایتونو ته پولیسو ته دغه یونیفورم ورکوي؟ حامد او مصلی او بعد لومړی ټولو تاسو ته او ټول درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د یونیفورم د تطبیق موضوع واقعا چې ډېر مهم او اړین موضوع و، ځکه چې کورنیو چارو وزارت یو مهم ستراتیژیک وزارت دی. سربېره دی چې ټول امنیتي چارې او اجرااتي چارې یعنې د قانون تطبیق ته دوی مربوط کېږي. د اعلیقدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله مشرتابه څومره فرامین دي، همدارنګه د ریاست الوزرا عالی مقام دی، د وزارت داخله احکامات دي. امنیتي چارې نه پرته، دغه موضوعاتو نه پرته یو کاملا خدماتي اداره ده. شپه ورځ ولس سره په تماس کې دي، د هغوی په خدمت کې دي. تاسو ګورئ سرحدي پولیس دي، همدارنګه چې په ټول سرحداتو کې، ځمکني بندرونو کې، هوایي بندرونو کې، هوایي ډګرونو کې، ټولو کې په خدمت کې دي. ټرافیک تاسو ګورئ چې شپه ورځ د پولیس په خدمت کې دي. همدارنګه اطفائیه، یعنې ځینې داسې مهم ادارات دي چې خدماتي اړخ زیات لري. بناً کورنیو چارو وزارت کله چې کار شروع کړی دی، ستراتیژیک پلان لري، اوږدمهال 4 کلن ستراتیژیک پلان. په دې ستراتیژیک پلان کې ټول هغه امنیتي خدماتي چارې ستندردونه په نظر کې نیول شوی دي چې په اول کال کې څه وشي، دویم کال کې، دریم کال کې. موږ ټول د یو پلان له مخې یو ځانګړی پلان چې د امنیتي کارپوهانو له لوري جوړ شوی دی هغه تطبیقېږي. یعنې تاسو اوس وخت مخکې ولیدل په ټول ولایت مرکز کې امنیتي کیمرې نصب شو، سیارګزمي شروع شو، ځینې نور ځانګړي امنیتي طرحونه ایجاد شو. نو کورنیو چارو وزارت اولویت ورکړی دی مسلکیتوب ته، د پولیسو ځواکونو ظرفیت لوړونې ته چې د دوی ظرفیت لوړ شي او په هره برخه کې که هغه امنیتي وي، سرحدي وي، جنایي وي، تحقیقاتي او کشفي برخه وي، زندانونو چارو برخه وي. په هر ښوونځي کې موږ الحمدلله زموږ ټول تعلیمي مراکز، تربیوي مراکز فعال دي. یعنې لکونو تعداد موږ فارغان په دې څو کلن کې درلودل. نو بیرته ولس اړتیا لري چې د پولیس چې دوی ته خدمات وړاندې کوي باید با نظمه، با ډسپلین، با یونیفورم وي. نو دا د القدر جناب خلیفه صاحب حفظه الله د کورنیو چارو سرپرست وزیر په اولویت کې قرار لري، یعنې د یونیفورم د تطبیق موضوع او د ولس اړتیا هم مبینه تاسو ولیدل چې ځانګړی هدایت صادر شو. دا خو موږ څو قسم یونیفورمونه مشرتابه عالی مقام ته وړي وو چې هغوی هدایت ورکړل او خپل انتخاب کړل. اوس الحمدلله په ټول هېواد کې ډېر جدي تطبیقېږي. د نوي یونیفورم د برابرولو طرحه څنګه برابره شو؟ اصلي هدف یې څه و د دغه نوي یونیفورم؟ یونیفورمونه خو اوس نوي یونیفورمونه هر قطاع دپاره، هر جزو تام دپاره تعیین شوی دي. حتی د القدر شیخ صاحب حفظه الله له لورې هم تعیین شو، هغوی هم خپل نظر درلودل. وزارت داخله یو ځانګړې طرحه جوړ کړې وه چې هر مهمیت یا هر جزو تام، هر قطاع د خپل استقامت کاري په مناسبت د هغه یونیفورمونه جوړ کړي. ځکه چې یونیفورم جوړېږي د یو هېواد امنیتي وضعیت ته په کتو، د هغوی کلتوري شرایطو ته په کتو، جغرافیې ته په کتو، امنیتي وضعیت ته په کتو او امنیتي کارپوهانو نظر لیدل کېږي. نړیوال ستندردونه او اسلامي د شرطه ترمینالوژي، دا هغه ترمینالوژي د اسلام کې اول ځل شرطه پولیس د حضرت عمر رضی الله عنه په وخت کې هغه شو. دا ټول شرایط لیدل کېږي او د دپاره هر یو دپاره د دې استقامت مطابق، د دې کار مطابق د یونیفورمونه ویشل کېږي. د تنظیم د لړۍ په اړه که راته ووایاست چې لومړیتوب کوم پولیسو ته ورکول کېږي؟ ده موږ ټولو ته یې جوړ کړی دي، یعنې څومره قطعات دي، جزو تامونه دي، معینیتونه دي. تقریبا که داسې سوال وکړئ چې څو اقسام دي، ویلی شم داسې 9 پورې اقسام دي. یو خو هغه غیر ملي قطعات دي چې دلته مرکز کې ځینې محدود وي، هغه ضرورت نشته چې هغه باندې بحث وکړو. البته موږ معینت مواد مخدر ځانګړی یونیفورم لري. محافظت عامه چې د ټولو ملي تاسیساتو، پروژو، د تجارتونو د امنیت نیسي، دوی ځان ته ځانګړی یونیفورم لري. بیا زموږ
امنیتي برخو کې یو عمومي یونیفورمدار پولیس دا چې عمومي زه ملبس یم یو دا دی چې په ټول هېواد کې د ټولو پولیسو لپاره دي هغه سربیره ځانګړي ځواکونه ډېر منظم ماشاءالله سنبال شوي دي او یونیفورم ماشاءالله منظم دي همدارنګه سرحدي پولیس دي همدارنګه امن عامه قطعه ده چې موږ دلته ډېر مهم قطعه ده دوی ځانګړي یونیفورم لري د ترافیکو ځان ته دي یعنی تقریبا اتنه ډولونه دي ټول تطبیق شوی دی آیا دغه نوی یونیفورم د سیمې یا نړیوالو معیارونو سره سم برابر شو او مخکې ما یادونه وکړه چې د ټول نړیوال سټنډردونه اسلامي سټنډردونه بیا د افغانستان کلتور د دوی جامعه د دوی موجوده امنیتي شرایط او د دوی کاري استقامت په کتو چې دی کوم برخه کې کار کوي نو دغه استقامت سره تطبیقوو امنیتي کارپوهان نظر نیسو مخکې مفصلا تاسو ته ویل کړی کومې ځانګړي امنیتي یا تخنیکی ځانګړتیاوې لري دغه نوی یونیفورم چې د پخواني سره توپیر راولي اوس وګورئ اسلامي امارت مستقل نظام دی دی په هر چاره کې کوشش کوي چې مسلکي توب ته اهمیت ورکړي او د ولس اړتیا ته وګوري موجوده شرایط ته وګوري بنا موږ الحمدلله په خپل ټولو قطعاتو جزء تامونو کې د خپل ستاندردونو مطابق د یونیفورمونه وشلې دي او د نه تنها د کورنۍ چارو وزارت رهبري تایید کړي بلکې د افغانستان اسلامي امارت اعلی قدر مشرتابه حفظه الله دفتر هم مخصوصا شیخ صاحب د تایید کړي دي د غوي نظر او د وزارت داخله ستاندردونه ټول په نظر کې نیول شوی دي د تطبیق په اړه کراته وایس په مرکز ولایتونو کې چې د تطبیق په اړه څه پلان لري تاسو مخکې هم داسې بار د خلکو په ذهن کې دا سوال وي چې ویل شوی دی بیا تطبیقیږي نه او عملي کېږي نه مخکې پخوا داسې مشکلات وو چې مثلا تامیناتي چارې معاینات خپل ډېر کوششونه کول خو متاسفانه ځینې تاجران یا ځینې شرکتونه چې موږ سره په قرارداد کې تخطي درلودل په وخت او کمیت کې یعنې کوم کیفیت او کمیت چې موږ ویلي په کوم وخت او تاریخ دوی ونه توانېدل چې ورسیږي اوس الحمدلله دغه اړخ نه موږ ته معاینات له لورې اطمینان ورکړل شوی دی او ځانګړي هدایت د شیخ صاحب هدایت او بیا د اعلیقدر خلیفه صاحب حفظه الله ځانګړي هدایت شوی دی چې په مرکز او ټول ولایتونو کې په ټول قومندانۍ کې ټول خطاطه جزء تامونو کې باید جدي عملي شي حتی تاسو ولیدل زموږ رهبري مجلس کې ده باید رهبري نه واخله تر کشرانو پورې ټول باید عملي شي بل دا چې موږ دلته مختلف کمیټې او مرکزی کمیټه زموږ د امنیتي چارو سر معین الحاج مولوي ابراهیم صدر پراس کې دي چې د تخنیکی چارې هم مختوړي شي یونیفورم باید څنګه وي څنګه نه وي او کوم په جزئیات باندې کار کوي اسلامي اصول ته پکاتو سره نو دلته الحمدلله تطبیق شوی دی او په ټول ولایتو کې همدا اوس جناب صدر صاحب حفظه الله تقریبا شپږ ولایتونو کې سفر درلود په ولایتو کې سفر کې یو مهم موضوع چې دوی تعقیب کړی دی او جدي نیولې دي هلته مسؤلین سره خبرې کړې دي محلي مسؤلینو سره د یونیفورم د تطبیق موضوع ده چې موږ د لپاره اوس یو طرحه تصویبو د پولیس چارو قانون ګورو د اسلامي اصول ګورو نور ستاندردونه ګورو چې که څوک دغه تخلف وکړي باید څنګه مجازات شي نو ان شاء الله ډېر جدي نیول شوی دی دا موضوع د ځل په کامل توګه موږ په ټول ولایت او مرکز کې ان شاء الله تطبیقوو هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې یونیفورم پرته وظیفې ته راشي او خدمات وړاندې د نوي یونیفورم د برابرولو په وخت مو خپله د پولیسو نظر اخیستی دی په دې برخه کې او طبعا ما تاسو ته مخکې هم ویل چې زموږ امنیتي کارپوهان کارشناسان متخصصین او د پولیسو قانون او دلته د افغانستان اسلامي امارت اصول مقررات او د کلتور موجوده شرایط او د جغرافیه د ټول اړخونه او نړیوال اصول خاصه بیا ما درته ویل چې شورته اسلامي تاریخ کې زموږ ترمینالوژي کې راځي دا ټول په نظر کې نیول شوی دی بیا دغه یونیفورمونه تعین شوی دغه نوی یونیفورم چې کله تاسو پولیس ته ورکوي او دغه مثلا یو کال وروسته دوه کال وروسته د دې هغه مثلا یا په رنګ کې یا کیفیت کې خرابوالی راځي داسې یو پلان لرئ تر څو بیا دغه نوی یونیفورم تغییر کړي وګورئ دغه یونیفورمونه چې مخکې نه تعینېږي د دوی ټول هغه موجوده او آینده په کتو سره موږ داسې مواد نه تصویبوو چې هغه رنګ خراب شي او داسې مشکلات ولري نو دنه مکمل مطمئن یو چې هیڅ یو یونیفورم داسې نشته چې کمزور وي یا رنګ خراب شي یا داسې نور مشکلات ولري بیا که ولري خو طبعا رهبري مجلس بیا خپله فیصله او پرېکړه لري او بل دا چې موږ په دوه جوړې په کال کې توزیع کوو که یو خراب هم شي بل نه استفاده کولی شي بالکل د ټوکر په اړه که راته ووایي چې تولید یې د کوم ځای دی همدلته داخلي تولید دی څنګه
ټوکر خو ما درته ویل چې هغه سردردونه مطابق هر یو شرکت چې داخل نه راوړي موږ اولویت ورکوو، که خارج نه راوړي باید هغه سردردونه مراعات شي، هغه کمیت او کیفیت په نظر کې ونیول شي. په اخر کې که پولیس ته څه پیغام لري چې دوی باید څنګه وکړي دغه یونیفورم چې وویشل سي دوی باید په ځان تطبیق کړي، څه پیغام ورکوي؟ پیغام مې دا دی چې نن د قهرمان بنجابت ولس اړتیا لري چې د دوی پولیس یا د دوی ځامن حقیقي ځامن چې د دوی مال ځان اولاد د دوی هر څه د خوندیتوب لپاره خپل ځان فدا کوي، دوی د په یو ځانګړي یونیفورم په نظم او ډیسپلین برابر وي. او همدارنګه زموږ د مشرتابه د افغانستان اسلامي امارت القدر امیر المؤمنین جناب شیخ صاحب حفظه الله هدایت او همدارنګه د کورنۍ چارو سرپرست وزیر جناب خلیفه صاحب حفظه الله ځانګړي هدایت د تطبیق متعلق وو چې د تاسو رهبری ځانګړي عملی مکړلې اول مونږه عملی کړل، رهبری برخه بیا نور ته تللی. نو هله دا چې د مشرتابه امر او د خلیفه صاحب حفظه الله امر وګوري او دغه اصول مقررات په جدي توګه عملي کړي او د زموږ لپاره مکلف چې د دې اطاعت